السلام علیکم د هایدرالک پریس والا ویډیوز چې کوم دي دا څومره ارننګ کوي دا ارننګ درته زه نن خیم چې د دې ویډیوز نه خلک څومره ارننګ کوي او ورسره دا ویډیوز جوړیږي څنګه په اسانه جوړیږي ټولې طریقې د خیم د دې یو چینل دی هایدرالک پریس چینل هغه ارننګ زه تاسو ته خیمه دلته کې دا وګوره یوټیوب ته زرالم دلته ما ولیکو هایدرالک پریس چینل دا د دې چینل دی د دې ویډیوز ته وګوره دا وګوره دومره ویوز به دې باندې راځي په کیلو کې راځي ټیک شو میلیون کې نه دي صرف په کیلو کې دي د دې ارننګ ګورو چې دا څومره ارننګ کوي دا ما چینل کاپی کې دلته یو ویب سایټ دی دلته زرالم دلته کې مې دا چینل دا نیم پیسټ کو چې مې پیسټ کو د دې چینل نوم دا دی رالی د باندې ما کلیک کو دا اوس موږ د خې چې دا د میاشتې څومره پیسې ګټي دا وګوره تا ته وایي چې دا چینل د میاشتې د $1300 نه والا د $21,000 پورې ګټي نو ایوریج دا مطلب د دې په مینس کې ګټي ایوریج تقریبا $4,000 یا $6,000 دا د میاشتې ګټي $4,000-5,000 ډېر زیات دي ټیک شو ها دا د دې کال د حساب دی کال حساب بیا کورونو خبره لاړه اوس دا ویب سایټ چې کوم دی دا څومره د دې هغه اکیوریسي دا ګورو چې دا خبره ټیک کوي که غلطه کوي دلته زه د خپل چینل نوم ورکم فار ایگزامپل طارق پټان ساينس اکیډمي سیکنډ دا ما ورکو ګور دی چې موږ ته څه وایي چې د دې سبسکرایبر څومره دي دلته به زه راشم دا وګوره دی وایي چې د دې چینل سبسکرایبر دي 41.3 اوس ریل کې ګورو چې دا د خو نه دی او که نه دی یوټیوب ته سره عالم دا وګوره 41.3 نو د دې خبرې مطلب مې دا دی چې د دې د کم د خبره ده د دې ویب سایټ ده دا بالکل ټیک ده نو دا چې دا کوم خبره کوي چې دا چینل دومره پیسې یا دومره ډالر ګټي دا بالکل ټیک دی دا مې صرف تاسو ته یو مثال درکو ټیک شو اوس ګور دا قسمه ویډیوز که ته جوړول غواړې دا به څنګه جوړیږي دا صرف او صرف په یو پرومپټ باندې جوړیږي انتهایی په اسانه جوړیږي او فری جوړیږي ټیک شو را به شي دلته کې د سرچ دی ځای کې به زموږ دا ویب سایټ ولیکي www.tariqpathanofficial.com انټر بټن به وخی دا به زموږ د ویب سایټ ته راشي دا وړمنې دغه دی دا ټایټل دی ټیک شو پرومپټ چې دی دا وړمنې سر کې چې کوم تاسو ته ښکاري دا پرومپټ نه دی پرومپټ راته ته لږ لاندې به راشي لاندې چې کله هغه سره خو شروع شي کس طرف ته نو دغه ځای نه ستا پرومپټ شروع کېږي دا وګوره ماسټر پرومپټ فار اټومیټک هایدرالک پریس ویډیو جنریشن دا سره خو شروع ده دې ځای نه چې دی ستا پرومپټ شروع کېږي دا به دې ځای نه را شروع کړي داسې کوم ځای پورې چې دا سره کرښه ده دغه ځای پورې به راشي دا سټول پرومپټ دی دا به د کنټرول سی سره کاپي کی ټیک شو بیا به څه وکړي را به شي نوی ټیب به کولاو کې چیټ جی پی ټي به کولاو کې دلته کې به دا د کنټرول وی سره پیسټ کی دا کوم پرومپټ چې تا راوغوښت دا بلته کې پیسټ کی ورسره به انټر بټن ووهي دا به تا نه دا پوس وکړي چې ستا د چینل نیم څه دی چینل نیم موږ بیا راشي ګوره ورته ها د تاله 15 آیډیاز درکړل په دې کې به ځان یو آیډیا خوښه کړي فار ایگزامپل ته وایي چې دې کې زما دا 3 نمبر آیډیا خوښه ده سالډ ګولډ بار دې کې به ورکړي 3 انټر بټن ما ووهله اوس ورته ګوره ته وایي چې انټر یور چینل نیم ستا د چینل نیم څه دی یا ستا د برانډینګ نیم څه دی ته وایي چې په هغې هایدرالک پریس باندې څه نوم راشي زه یم چې په دې هایدرالک پریس باندې نوم راشي پټان ته به خپل نوم ورکړې ستا خوا د چې څه نوم ورکړې پټان ما ورکړو انټر بټن ما ووهله دا به اوس تاله چې دی ګوره سلیکټډ آبجیکټ څه شی رالی سالډ ګولډ بار او چینل نیم څه شی شو پټان ټیک شوله اوس به تاله دا یو درکړي امیج پرومپټ دغه به ته تصویر جوړ کړي او ورسره چې کوم دی لاندې به تاله درکړي پرومپټ نمبر 2 موشن پرومپټ هغې نه به ته بیا ویډیو جوړې ټیک شو لومبی به موږ دا راوالو امیج پرومپټ دا به لومبنی دی سر نه راوالي داسې پورې به دا د کنټرول سی سره کاپي کړي بیا به راشي نوی ټیب به کولاو کړي دې ځای کې به ورکړي ویسک اے آی انټر بټن به وښي دا لومبنی سایټ دی دې باندې به کلیک کړي اوس ګوره خپل جیمیل به لاګین کړي او دلته کې دا براوز ګیلري بټن دا به ووښي بیا به دا انټر ټول ووښي ټیک شو دلته کې به راشي دلته کې به ځان راشي خوښ کړي د یوټیوب دپاره جوړې که د ټیک ټاک دپاره جوړې ستا خپله خوښه ده دلته کې به دا پیسټ کې انټر بټن به ووښي دا به تاله 2 قسمه تصویران درکړي ستا خپله خوښه ده که برس که ستا پکې خوښي ټیک ته که نه خوښ انټر بټن بیا ووښه دا وګوره پټان یو دا رالی یو دا پټان چې لږ سایډ ته رالی ته وایي چې یو 2 پې نور جوړم چې لږ مزدار ښکاري انټر بټن به بیا ووښي دا به تاله 2 نور جوړ کړي ټیک شوله وګوره ته چې انټر بټن وخې دا بار بار جوړوي اوس دې کې فار ایگزامپل دا یو تصویر زما خوښ دی دا یو زه یم چې بس دا یو سیک دی ټیک شوله دا دغه ما ووښو ډاونلوډ بټن مې ووهله دا ډاونلوډ شو هایدرالک پریس هم رالی پټان هم پې جوړ دی او لاندې چې دی ګولډ بار پروت دی نوی ټیب ما کلاو کړو دلته کې فلو رالم فلو بټن مې دا لومړنی ویب سایټ دی یو خو ویسک شو یو په فلو کې هم دا تصویر جوړېږي ها دواړه طریقې ته ښیم دا وګوره نیو پروجیکټ ما ووښو دا بټن به ووښي امیج دا بټن دا به لاول ووښي فار ایگزامپل موږ تصویر جوړول غواړو ټیک شوله دلته کې مثال ریشو خوښ کړي او دا به په 1 باندې پرېږدي یو تصویر موږ جوړو چې کریډټس موږ لږ کم ولګي دغه امیج پرومپټ دا به دلته کې پیسټ کړي انټر بټن به ووښي دا به هم تاله تصویر جوړ کړي چې کله تصویر جوړ شي بیا ویډیو ته څنګه نوټ کړو دا بټن به ووښي ویډیو به ته به راواړې دلته کې به دا فریمز چې دی په پرېږدي باندې پرېږدي او دا به 1 کې یو ویډیو زموږ پکار ده دا به چې دی ځان ریشو خوښه کړي دلته کې به سټارټ بټن ته راشي او دا بټن به ووهي
کم تصویر دا جوړ کړی بدل کې اپلوډ کړي. لکه فار ایگزامپل موږ په ویسک باندې وختي تصویر جوړ کو دا باندې بزړه ډبل کلیک کم دا بدل کې راوخیږي تصویر راوخته اوس بدل چې د موشن پرومپټ پکاري موشن پرومپټ چې دا بدل کې پیسټ کړي. اب کم ځای کې ملاويږي چیٹ جی پی ټی د براشي کم دا پرومپټ نمبر 2 د موشن پرومپټ دا براوالي کنټرول سی سره بدا کاپی کی واپس براشي دل کې فلو تا کم ځای ته تصویر راخي جوړلې دي دا موشن پرومپټ موږ راوغستو کنټرول سی سره واپس بدل کې زرا شمه فلو ته دلته کې کنټرول وی وخی دا بدل کې پېشي انټر بٹن به وخی ستا به ویډیو ریډي شي. دا یو طریقه شوله. که فرض کا فلو کې کریډټ ختم شي بل طریقه دا مکمل فری طریقه دلته براشي ګوګل کې بولی کې میټا اي اي ټیک شو انټر بٹن به وخی دا لومړنۍ سایت دې باندې بکلیک کې خپل جیمیل بتانه وغواړي او لاګین کې چې کله جیمیل لاګین شي بیا به دا کریټ بٹن وخی ښه ټیک شو. چې کله جیمیل لاګین کې بیا به دا کریټ بٹن وخی دلته کې براشي دلته کې اوس موږ ویډیو جوړو کنه دا ایم ایچ چې کوم بٹن دا دې باندې بکلیک کې دا به ته کنورټ کی ویډیو ته دا ورلاندې ویډیو لیکلی دا ما ویډیو ته واړو اوس دلته کې به تصویر راخیږي دا پلس بٹن دا به وخی دا تصویر چې دی الریډي جوړ دی دا بل کې راوخیږي دا دلته راوخته او چې کوم ستا په چیټ جی پی ټی کې چې کوم هغه پرومپټ دی دا ویډیو پرومپټ نمبر 2 ٹھیک شوله دا به کنټرول سی سره کاپی کې دلته کې براشي دا به کنټرول وی کې دا بل تراوخیږي بیا چې دا انیمیټ بٹن دا به وخی. نو په دې طریقه په میټا ای کې ته انلیمیټډ چې د ویډیوز جوړول شي خپ اسانه دا ویډیو چې دا بدل کې ریډي شي په دې طریقه ته په فلو کې دغه جوړول شي او په میټا ای کې مکمل فری او انلیمیټډ ویډیوګانې جوړول شي. داسې 14-15 ویډیوز جوړوا او یو ویډیو ته جوړوا او هغه بیا خپل یوټیوب چینل ته اپلوډ کوا.